دا چا چې جی حافظه یعنی ذهن کمزوري او سبق کینی نه کو سبق کینی نظر ته هیر کیږي اكو جی ناری ندی او کو زنان دی کو کالج او یونیورسټو والا طلبا دی او کو نه د مدرسو طلبا دی اكو جی بوډا گاندی کو بوډې گاندی دی هر قسم کستا فارخه هر قسم ناری نه زنان دی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زیم خلیل خان دا وتا سو کتلی دا مولانا اختر علی صاحب دا ډیر مهم او ډیر اهم ویډیو دا ما کو کوشش کولو چې ګران کتن کو نه داسې یو کولی ونی ویډیو راوړم چې او دې سنا سره فائدہ واخلي تاسو وګورئ کله چې نن سبا زمونږ حفیظی ډیر زیات کمزوري شوی دی په هغه زمانہ کې بچ کله ماشوم پیدا شو هغه به خبرې زده کولې نو چې یو څو کال به وشو لس یولس کال به شو نو هغه به درې څلور سپارې په یادو ختمې کړې وي نن سبا حافظې ډېرې زیاتې کمزورې شوې دي یو واقعه شاید به تاسو اورېدلې وي چې کله یو بزرګ یو نیک کس په هغه منې تېرېده بازار منې نو هغه به په غوږونو کې مالوچې وو د دې د وجې چې کله به دا په بازار تېرېده کمې خبرې به چې کېدې کوم بد رد به چې کېده نو هغه خبرې به دې ذهن کې سټور کېدې نو دې دپاره مولانا اختر علی صاحب یو آسان عمل ښودلی دی او دا ویډیو به مخکې شکوئ راځئ چې مولانا اختر علی خبرې قسم کستا فارخه هر قسم نارینه زنانه د فارا یو آسان عمل درته خې مخه نن مې یو کس موټر سایکل زې کې ودرولې وو او بیا چا سره خبره ترې کولې بیا وی چې ما موټر سایکل کم دی ګرځې ته بس ټول بس کړې دل چې وی کتل کا خو ما ویا غزه کې ودرولې دی یار نو حافظې ډېرې کمزور شوې دي کنه نو حافظې مضبوطول د پاره یو آسان عمل دی خام نارینه زنانه د ټولو د پاره یا زه اوس کې د مستران يرشي او په ذهن می بوج راځي په دماغ می بوج راځي د دې ټول سيزونو د ختمولو د فاره یو اسانه عمل دی ښا د هر سحر مونږ نه د سحر د مونږ نه پس په 71 پیری یعنی یو او یا پیری ښا یو او یا پیری با یا عزیز یا فتاح دا به وي یو او یا پیری با زمونږ بلګری وي چې به مونږ په 71 نه پویو یو او یا پیری با د سحر د مونږ نه پس یا عزیز یا فتاح یا عزیز عین عین ح او یا فتاح تی سیدا توینه دا تی دا سیدا سیدا کوینو بیا کار کای کنو په یقین سره چې مونږ کو جپتی سزونو کې الله ډېر اثرې خې د الله نومو